अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीय्यिल कबीर अल कबीरिल मुतआल अल्हम्दु लिमन क़द्दरा खैरन व ख़बाल वश्शुक्रु लिमन सव्वरा हुस्नन व जमाल फर्दुन समदुन अन सिफ़तिल ख़ल्क़ि बरीउन अज़लियुन ख़लक़ल ख़ल्क़ कमाल सुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू वला नज़ीर लहू वला वज़ीर लहू वला मुशीर लहू वला मुईन लहू वला मुनाज़िम लहू वला मुनाज़िर लहू वला मुदानिय लहू वला मुजाविर लहू वला मुक़ाबिल लहू वला मिसाल मसील मुमासिल लहू व नशहदु अन्ना सय्यदना व मुअय्यदना मख़दूमना मनज़ूमना मासूमना मक़सूमना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम वक़ाल तआला वमा अर्सलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन वक़ाल तआला फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमा अना रहमतुन मुहदातुन सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए, औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। मुंह देख लिया आईने में, पर्दा न देखा सीने में, जी ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। अजान तो अब भी होती है मस्जिद की फजा में अनवर, मगर जिस ज़र्ब से
दिल हिल जाते थे वो ज़रब लगाना भूल गए। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़िक़दर उलमाए किराम او د बड़खेली د دې علاقې الګن ډېرې او د ګردو نوح نه راغلي زما عزتمندو مشرانو کشرانو ځوانانو السلام علیکم. ستاسو دا پروګرام د ډېر ساعت نه روان دی او زمانه مخکې زمونږ ډېر بهترین جید عالم دین چاگه زمانہ علم عمل تقوی ہر لحاظ سر بہتر دے حضرت مولانا سمیع الحق پشاوری صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہ دیر خیستہ بیان ستاسو کو مخ کے کڑے دے او اس تقریباً ستاسو دا پروگرام ختم دو والا دے نو دا آخری لمحات تی دشپی نو زه دعا گویم چې الله رب العالمین دې مالا د حق وینا توفیق راکړي او بیا دې ما او تاسو ټولو لا په هغې باندې د عمل توفیق راکړي. د دې امت خیرخواهي چې څومره پیغمبر کړې ده دومره هیڅ چا نه ده کړې. د دې امت سره چې څومره همدردی د امام الانبیاء محمد رسول الله دا صلی الله علیه وسلم دومره همدردی زما استاد خپل ځان سره هم نه ده او د خپل اولاد سره هم نه ده. او قرآن کریم چې کوم آیت ما ستاسو مخکې تلاوت کړی دی د سورت توبہ آیت نمبر 128 د دې آیت پرانا کې به یو څو خبرې کوم او ستاسو توجه به غواړم. توجه مشته عزیزانو؟ اول خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وجود رحمت تے چې پیغمبر وی انما انا رحمت مهدات او انسانانو زه خو ستاسو د پاره اگر رحمت یم چې تاسو لا په هدیه تحفه کې درکړې شوی ما. زه یو داسې رحمت یم چې تاسو لا په تحفه کې درکړې شوی ما. او دا رحمت اول خدا هم دے دا پیغمبر وجود رحمت، دا پیغمبر تعلیم رحمت، دا پیغمبر دا وجود نا یو یو ادا یو یو سنت یو یو طریقہ چی دی امت دا پارا سرزد شوی دا اگر رحمت تے. دا پیغمبر یو یو حکم دا دی امت دا پارا رحمت تے. او اللہ ہوئی کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اے پیغمبرہ ماتا دا تمام جہان دا پارا عالمین دا پارا رحمت جوڑ کلے اور آلے گلے. ستاد راتلون مخ کی پیغمبرا دا کائنات نظام ٹول درم برہم عقیدے تباوے اعمال تباو اخلاق تباو حقوق تباو بربادو کور زماو دا بوتانو نا ڈکو پلار بلور خخولا دا ټول کائنات بلکہ کدا در تویم چے کائنات والو دا نبی کریم دا راتلو نمخ کے دا لات و منات عزا و حبل گوایان ورکولو والخو موجودو خدا اللہ دا توحید گواہ موجود نو اللہ پیغمبر راولی گو دا کائنات پتیرو کی ڈوبو او اللہ وی پیغمبرہ
दरना यौ मीनार में दरल दर कड़े च कुरान दे, नूरे मुबीन में दरल दर कड़े पैगंबर च कुरान दे, दे द पारा लितुखरिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, चिदा खलक द त्यरू न राव बास इलन नूर, रणा तरफ ता स्ता पैगाम दाओ स्ता मिशन दाओ पैगंबरा औ हमदर्दी सोमरदा कुरान हुई। लक़द रसूलुम मिन अनफुसिकुम, वावरे बटखेले वालाओ अला डंडेरे वालाओ वक्षीद अल्लाह किताब ता औ ददियागा खायस्ता ददियागा अल्फाज होता कि अल्लाह पल पैगंबर बारा के कम अल्फाज इस्तेमाल करी दी। लक़द जाअकुम रसूलुन, दे अल्फाज होता हो लक़द जाअकुम रसूलुन, तहकीक सर रागे तासुता सूक रसूलुन तन्वीन द ताजीम दे, यो आम मामूली पैगंबर ना, रसूलुन ताजीम वाला पैगंबर, अज़मत व शान वाला पैगंबर, रुतबे व मकाम वाला पैगंबर रागे। उलमा नास्ती ची रसूलन तनवीन ताजीम द पारा दे, औ कल ची तनवीन ताजीम द फेल मजीयत न रुस्तु राशि नु पागी की ताजीम डबल शीन उस बमानाई। लक़द जाअकुम रसूलुन, तहकीक सर रागे तासे तगमा डबल ताजीम डबल शान वाला पैगंबर औ द कम ज़ैना दुमरा ताजीम वाला पैगंबर दे, कायनात वाला दुमरा शान वाला पैगंबर दे, चदा पैगंबर पक मज़मक बांधे पकी दीन अल्लाह। ला उक़सिमु बिहादल बलद व अंत हिल्लुम बिहादल बलद, ला उक़सिमु बिहादल बलद, अल्लाह कसम खुरम पदे खार बांधे जमाद कसम वी बिहाज़ल बलद, ददे मक्की पखार तासे बोए चल्ला ताद मक्की कसम जग खोड़ले रे चदी की काबा दा न जवाब दाए काबा खु मख के मौजूद हुआ, तासे ओए कसम दे द पारा खोड़ले रे चदी की जमजम दी न जमजम खु मख के न मौजूद हुई, कसम न खोड़ले तासे बोए चल्ला दा कसम दी जगह खोड़ले दे चे मकाम इब्राहिम और सफा मरवा दा न दा खु मख के मौजूद हो, न कसम वली खोड़ले दे विच व अंत हिल्लुम बिहादल बलद, हबीबा उस पे इस्ता कदम न लगी दिली दी। दुमरा शान वाला दुमरा मकाम वाला पैगंबर, दुमरा ताजीम वाला पैगंबर दे, अल्लाहु अकबर। पज़मक कीनी और दास उगुरी नो अल्लाह वही। कद नरा तक़ल्लुबा वजहिक फिस्समा, पैगंबरा तचिदा मखदा से आसमान तरफ तरा पूर तकीन अल्लाह वही जोर तगोरमा। कद नरा तक़ल्लुबा वजहिक फिस्समा, नु दुमरा शान वाला पैगंबर रागे तासिता औ द कम ज़ैन रागे द पेरियानु ना द मलाइकु ना, मिन अनफुसिकुम ऐ मिन जिनसिकुम, स्तासे द जिन्स न दे, स्तासे द जबी वाला दे, अरब दे, कुरैशी दे, हाशिमी दे, और स्तासे द जिन्स न दे खल्को, और यो क़िरात दा दे मिन अनफुसिकुम, यो दे मिन अनफुसिकुम स्तासे द जिन्स न, बल क़िरात के लफ्ज़ दे मिन अनफुसिकुम, चितासे के टूलुना वर पैगंबर दे, टूलुना उच्चत वाला शान वाला पैगंबर दे,
हसब पली हासरा नसब पले हासरा टूलू न उचते और पैगंबर पखपल हुई सवी चे अल्लाह द बनु इस्माइल ना केनाना पोर तकड़ा बनु केनाना और द बनु केनाना ना अल्लाह कुरैश रा पोर तकड़ल मुंतखब कड़ा द कुरैश ने बनु हाशिम इंतखाब को और द बनु हाशिम ना अल्लाह जमा इंतखाब को मिन अनफुसिकुम तासे द जिन्स न दे तासे न गर दे खा औ साफ संगलरी अजीजुन अलैहि मा अनितुम अजीजुन अलैहि मा अनितुम दुम्र दर बांधे मयंदे दुम्र दर सर हमदर्दी लरी दुम्र दर सर मिन लरी चित्ता से योशे पर तकलीफ किया चाहिए गजमा पर पैगंबर बांधे गरान तीरी बट खेले वालों दे अल्फाज तलगवर गई छे मुआलिज डॉक्टर तबीब के द मरीज सर हमदर्दी नवी नु द मरीज इलाज न की च कसाई डॉक्टर लवर शिकना नु बस जरी संभाल के कफन ते वर लवर दन की खुदा दा से मुआलिज दे चल्ला हुई आने तुम अजीजुन अलैहि मा अनितुम तासे तची योशे तकलीफ रसे अगर जमा पैगंबर निशी बर्दाश्त कोले अल्लाह संगा मिसालू ना पेश कम दर पदे मिसालू ना वावरे पखपल तकलीफ परवान हुई कुछ तासे तकलीफ रसी दा जमा पैगंबर न बर्दाश्त की दा पे ग्रान तीरीगी नागवार तीरीगी तरदे हदा पूरी चे पवीनु सूर दे और सो मिल पूरे कानी दो ताइफ बाजार के पिवर उली दी दुमरे जख्मी कड़े दे चल्ला मलाए करा लीगी चे पैगंबर इशारों का उस बदा ताइफ वाला दगुरुन तरमें जरावलम टुकड़े टुकड़े बेकम जिब्रील हुई चिम्मा सरदा मलाइका रागले दगुरुनु इशारों का नु दर्द गोरे हमदर्दी गोरे पैगंबर सुई हुई ला ला ना अल्लाह ना दे तबाई न वाड़म बल अर्जू अन युखरिज अल्लाहु मिन अस्लाबिहिम मन याबुदुल्लाह वहदहू वला युशरिकु बिही शैआ चल्ला जमा दा जख्मी बदन जमा बर्दाश्त दे खुद दी तबाई न बर्दाश्त को मा कनता से न तपोस कुम बटखेले वालो यो परदेसी द कोर न लरी वतन न लरी और टोल कौम पे कानी हुई द सरवी ने पैजार तौरसीगी नु चौद अल्लाह द तरफ न वर्ता फर्राशी दे खुब इंतजार न कई वो चल्ला बस जरे तबा का खो हम हमदर्दी तो गुरे अजीजुम अलैहि मा अनितुम हरीसुम अलैकुम स्तासो पखैर ख्वाए बांधे डेर हरीस थे यो दाम मिसाल और यो बल मिसाल दर पेश को दाना पैबादातु की उम्मीदा हाल दे चे तरावी शुरू हुई यो वरजे रागे दो रजे रागे द्री रोजे पसलूर मरो साहबे किराम इंतजार की पैगंबर न दे रहा होते कम मांझा द पारा तरावूह द पारा हाँ द्री रोजे रागे सलोरमा रोज बांधे अल्लाह हबीब रान गए साहब इंतजार कई चे सहर ता टेम निजदेशु पश्मनी था साहब ख्वारशवल तपोस कोई या रसूल अल्लाह
دا درې ورځې تاسې رالی ډېره مزه یې وکړله په څلورمه ورځ رانلی دا څه وجه ده نبی کریم همدردۍ ته ګورئ وی چې ملګرو په څلورمه ورځ ځکه رانلم چې ما دا خطره محسوس کړه چې په تاسې باندې تراویح فرض نشي چرته څه ځکه رانلم چې په دې څلورمه ورځ راغلی وې نو چېرې فرض شی به وي در باندې او چې فرض شوی وې کېدی شوی بیا تاسو نشئ کولی او چې که تراو درې ورځې در باندې قضا راغلی وي چېرته بیمار شوی نو قضا به درته بیا څومره ګرانه شوی وه دا د پیغمبر دومره همدردي او دلته نه چې معراج ته پیغمبر لاړ الله اکبر څوک چې چا کره میلمه ځي نو څه شی وړي که نه وړي ووایه زمونږ خو هغه میلمستیا نه ده مونږ خو یو چې مونږ کره راځي نو څه به راوړي او چې زه ستاسو کره راځم نو څه به راکوئ داسې نه ده پکار کنه میلمه چې ځي نو څه وړي نو پیغمبر چې د الله دربار لځي معراج لا نو یو درې تحفې وړي دي څو تحفې هغه درې تحفې دا دي التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ التحیات للہ اللہ دجبی عبادتن میں تالر راوڑی دی زما پجبا چکم عبادت تے نو اللہ دا چا دا پارا دے بڑھ خیلے والا وے دا چا دا پارا دے اللہ دا پارا والصلوات او زما بدنی عبادتون اللہ تا دا پارا دی زما قیام زما رکوع زما سجدات تا دا پارا دا والطیبات او زما مالی عبادتون اللہ تا دا پارا دی ما دا عاجزی او ڈکتو فراوڑی دا نو اللہ وی نو دریتو فی زمان دا طرف نواخلا السلام علیکہ ایوہ النبی اولا توفہ السلام علیکہ ایوہ النبی اے نبی پتا دے سلام وی اللہ دیم توفہ ورحمت اللہ او دا اللہ رحمت ندوی وبرکاتہ او دا اللہ برکت ندی پتاوی دری توفی پیغمبر دری توفی اللہ ورکڑی نو پیغمبر دلتهم امت ندیر کڑے سوی السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین السلام علینا پا من دیون سلامتی وی او دا اللہ پا تمام صالحین دی سلام وی پا طولو دی وی امت دلتم یاد کو دی خبر لرازم چه سمر حریص تے ستاسو پا خیر خواہی سمر ستاسو پا مشقت باندی دردی گی واورے نو اللہ وی پیغمبر تا خود اخپل امت ہیر نکو خزمان در طرف نور لهم یو توفہ یوسا اگا توفہ کم دا بٹخیلے والو اللہ وی حبیب دا یوسف 50 مزونہ پا توفہ کی امت دا پارا یوسا سو قبول دی کنا دی جی اوز غلی شوئی کنا 50 مزونہ توفہ زویم چی مزدمر اہم عبادت دے چی نور توفی پا فرش میلاو شیدی خود دی توفی دا پارا اللہ پیغمبر اسمانون تراولے دے دا توفی ورلال تور کڑے دا نو چکا تراغے نو اسمان کے ورسر موسیٰ کلیم اللہ ملاقات کئی وی جید اللہ رسولہ صدر تمیلاو شیدی وے کلیم اللہ امت دا پارا 50 مزنو توفہ دا سو نو چی صرف موسیٰ کلیم اللہ دا جملہ ویلا چی 50 مزنو دیر دیستا امت کمزورے دے دا با ادا نکڑی
نو د پیغمبر همدردی ته ګوره د پیغمبر مینې ته ګوره فوراً واپس شو لاړ وی چې یا الله توفه منظور دا خو زما امت کمزورې دی دې کې لږ تخفیف وکړئ دا لږه ونې کمه کړئ الله وی زر 50 نه جو 15 صالح څه 15 معاف شو چې بیا راغې نو موسی کلیم الله وی دا هم ډیر دی نو بیا لاړ نور کم کړه یو ځل دو ځله درې څلور حساب لګوئ تر دې پورې زی راځي چې 15 پاتې شول څو 15 موضوعونه پاتې شول او 15 صالح معاف کړل کلیم الله وی چې داوم ډیر دی ورشي نور په لکم کې پیغمبر وی چې اوس مالا حیا راضی اوس مالا حیا راضی چې داوم کم کم نه بدا پورا دی نو واوري دا د پیغمبر مینا و د امت د پاره کنه دای نه شویلې چې بھئی الله را کړی دی کولې شي او کنه شي کولې بس وړمه کوي به ولنه څنګه به نه کوي نه دومره همدردی چې 15 پات شو را روان شو نو د الله څومره مهربان بادشاہ دی الله څومره مهربان دی الله وی پیغمبره تا خو ما خو 50 درکړیو تا کم کړل مطالبه دی وکړه 15 پات شول خو زما اعلان داده او خپل امت تا چې زما رحمت او شفقت داده تاسو 15 کوي زوی 50 لیکما دا کمی تاسو ته راغلی دا زما په دربار کې کمی نه دی راغلی زه بیا 50 لیکم خو افسوس دی نن داغه 15 موضوعونو دا حال دی داغه 15 سره دا حشر شروع دی سو کولو ته تیار نه دی سوک سحر نه پاسی چاته مازیګر ګران دی څوک چې لبي کوي مازیګر دا ډیر ګران شوی دی او چاته د غرمې هغه چاته د ماسخوتن مزګران شوی دی خو چې چا په زړه کې دا پس منظر وی او د الله دغه پیغمبر سره مینه وی نو بیا دا آسان شي څه شي وانها لکبیره الا علی الخاشعين چې خشوع در کې پیدا شو بیا نه درنیږي بیا به ولاړې بیا به خوندر کوي الله دومره محبت دومره مینا دومره همدردی دا عزیز علی ما عنتم او دام یوازې نه ده یو محله کې امام پیغمبر یو صحابي لګولیو چې ته امام شالتا خپل شاګردان به په مختلفو ځایونو کې لېږل ته الته امامتي کوه ته الته امام شه نو هغه یو انصاری راغی یا رسول الله زما د دې امام سره بس ورانه دی ولی یا رسول الله زه ټوله ورځ په پټو کې کار کوم زمیدار سړیم ستړی راشم ماسخوتن او دا د الله بنده ماسخوتن ودرېږي نو اوږده صورتونه شروع کی او بس کوي نه دومره اوږده مزونه شروع کی او دا بعض امامان کې دا عادت ته وسوم الګ ته خوزګار سړی موضوع کې بیا عقل ته خپل کمرې ته نه نوځي خدا قوم ټول خوزګار نه دي کې خوبا ډېر حاجتونه نو دی وګد مسکی او زه اوس منزل نه راځم نبی علیہ السلام امام را وغوښتو الفاظ واوري وی افتان انت یا معاذ افتان انت اے اللہ بندہ خلق فتنے کی ولی مبتلا کئے دی کی بیماران دی کی کمزوری دی کی بوډاګانی او دی کی مسافر اور حاجت منوی کلچی دجم مزور کئے نو فلیخفف پکار دچی مسکئے مختصر کې پوښي ځان لته ودرېږي نو بیا ټول قرآن خو پکې وای تا ته بیا څوک څه نه وایي چې ته وزر او ځان لته کوي نو بیا ته سمه کړساو باسي مسله دغه ده چې ځان له کوي نو بیا دغه الیو چې قوم ته ودرېږي نو بیا به ولاړي نه دا ولی
کنه پکار خدا و چې پیغمبر هغه ته ویلې تا شکایت کوي موږ کې الله ته ولاړ دې نور وګد کا نا عزیز علیہ ما انتم تاسو چې په تکلیف کې کوي هغه خبره په پیغمبر ډیر ګرانوي دان برداشت کوي تر دې پوری درته مل ډنډېرې والو چې د الله حبیب وي مسجد نبوي کې ودرېږم موږ شروع کم زړه مې غواړي چې دا قرآن وې ما مزه کوي موږ وګد کم خو چې ګورم زنانو ما پسې ولاړی په جمع کې او د هغې د بچي د جړا اواز راشي نو زه موږ مختصر کم چې هسې نه مور به پریشانئ عزیز علیہ ما عنتم ستاسو مشقت نه برداشت کوي الله دومره محبت دومره همدردی او یو بل مثال درته وایم پیغمبر وی دا مسواک ګران دی او که ارزان دی مشکل دی او که ګران دی ډیر آسان دی څه دی ډیر آسان دی او مسواک تقریبا زما خیال سره یو 4-5 فوټي څومره بھائی یو لیش ٹھیک تا دومره وزن خود پیغمبر همدردی تو گوروی لولا ان اشق على امتی لامرتهم بالسواک عند كل صلاة کده مشقت یره نوے نو ما با پا دی بانده دی تا حکم کڑیو چی هر مانزه دا پارا هر او دس کے بتکای مسواک بکای ستاسو د مشقت د وجه پیغمبر د دې هم حکم نه دی کړی فرض کړی نه دی الله دومره همدردی بیا یو سړی وی جی دین میں مشکلات ہیں کیا جی دین اچھا ہے لیکن دین میں مشکلات ہیں دین پہ چلنا مشکل ہے زویم چې د انګریز په قانون چلید تا آسان دی یو ملکی داغه قانون مطابق جن تیرول تا ګران ندی او هغه پیغمبر چې ستا د مور او پلار نه زیات تا باندې همدرد دی مین دی ستا سره محبت دی ستا د اسانۍ لټي دلته نه چې یوازې په احکامو کې لټي په احکامو کې ځان لټي ته د شپې اوده پروت هغه تر سهاره پورې جاړي تا دپاره قوم توری راغستی دی چې من پیغمبر قتلو او د پیغمبر سال دے اللہ تولا دے اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون اللہ زما دے قوم لہدایت ورکی دی تا پتہ نشت دے اللہ دی تا زما دا مقام دا رتبے پتہ نشتے که دی تا پتہ وے دی بولی ما پسی بدر دی ویلے که دی تا پتہ وے دی بولی پکانو وشتم اغی دا مرگ فیصلی کی اغا اللہ تا جاڑی دمرا حد پوری جاڑی چی دا صحیح بخاری الفاظ دی یو صحابی ہوئی چی ما قاتل دا اللہ پیغمبر یو رضی دا آیت ہوئی سورت ابراہیم دیار لسم سپارہ دا او آیت نمبر 36 تے قرآن ہوئی رب انہم اضلل کثیر من الناس دا الفاظ قرآن دا ابراہیم علیہ السلام نقل کری دی نو نبی کریم سو وی جی ابراہیم علیہ السلام دا وی رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنک غفور رحیم اے اللہ دے بت پرست ہے دیر خلق گمراہ کڑے دے فمن تبعنی فإنه منی سوک چی زماتا بیداری کئی دے زمانہ دے او سوک چی نافرمانی کئی نو فإنک غفور الرحیم دا الفاظ ہوئے بیاوی چی عیسیٰ علیہ السلام ہوئی چی ان تعذبهم فإنهم عبادک ان تعذبهم فإنهم عبادک اللہ
کت چری دی زما امت تا عذاب ورکے نو تانا سوک تپوس والا نشتے فإنہم عبادک اللہ بندگان ستادی تی مالکی تی معبودے او کم معافی کی نو اندر نسوک تپوس والا نشتے دے فبکا نو پیغمبر پجڑا شو لا سنے پور تکڑوی چی اللہم امتی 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 چوئی جڑل دا صحیح بخاری الفاظ ویم فوراً جبریل راولے گو باوجود دا دینا چی اللہ عالم الغیب دے علام الغیوب دے علیم بذات الصدور دے عالم الغیب والشہادہ دے راولے گو چی ورش جبریل زماد پیغمبر نا تپوسو کا ما یبکی کا تسپ جڑاکلی ولی جاڑے تپوسو کا زماد پیغمبر نا نو چی جبریل راگو یا رسول اللہ ولی جاڑے تاسو نو جبریل وی اللہ تو ویا چی امتی زان دا پار نیم اللہ امتی اس دا زما دا زاری دا جڑا اللہ زما دا امت دا پارا دا جاڑا نو چی جبریل اللہ تو وی چی دے دا پارا جاڑی اللہ وی ورش پیغمبر تو ویا سنرزیک فی امتک ولا نسوءک ویخی کودا سنرزیک فی امتک اے حبیبا منگ بتا ستاد امت پا بارا کتا خوشالکو تابا خپکی دلولا نورکو حبیبہ تابا زرزا کما تابا نخپکو ما زم گورے لگا جڑائے اکڑلا سمرا کارے اکو دا امت دا پارا جی سمرا آسانی پیدا کر انا سنرزیکا فی امتک ولا نسوءکا عزیزانو دا سے پیغمبر عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم دیر لوی محبت کا ان کے لوی شفقت کا ان کے پدی دنیا کی پاغ جہان کی چرول دا قیامت وی تمام انسانان زمک دا تانبی نور چی دے دا دول اشتی برستا دا سرا مازغ چی دے پسر کی خودکی گی خپی سوزی سوک پا خلو کی تر پڑکو پوری سوک دا زنگون پوری سوک دا نام پوری سوک سینے سر پوری طول پا خلو کی ڈوب دے دا سے حال دے یو ورز ندا دو ندی گینٹا ندا کال ندے 50,000 کالا یور وزدا چی دل تا پکی نسلون ختم شی دا خلق با دمرا تنگ شی کنا تے بوئی چا اللہ فیصلہ ہوکا چی سوک جنت تزی جنت تا دی لار چی سوک دوزخ تزی دوزخ تا خود چی دا دے لانجے نا خلاص کا دے زین خلاص کا اس چالا ورشی دا چا جرت شتے چی خبر ہو کی نا آدم علیہ السلام لذی تا ابو البشری تو صفی اللہ تو اول نبی آدم علیہ السلام وی لست لہا بٹ خیلی والا نور الفاظ کا نشے یادولے بدا طول عمر یاد ساتے دا جملے خواہ سوئی آدم علیہ السلام لست لہا دا زما طاقت نرے زنیم دا دے مقام زما خو التجا دادا رب نفسی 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 اللہ بس زما دا زان مطالبہ دا نور دا بل چانا دا بل پیغمبر لبزی اغبوی لست لہا زما کار ندے بس زما خدا مطالبہ دا چی نفسی نفسی بل لبزی تردے پورے چی آخر کی با عیسیٰ علیہ السلام لرازی تروح اللہ تکلمت اللہ سوالوں کا سبوی روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام ہوئی لست لہا زد دید پارا نیم خلار در تخیم ورشی لار یودا
آخری پیغمبر چی نوم محمد دے غلور شے صلی اللہ علیہ وسلم. رونو بس زما تقریر ختمی دو والا او دی جملو تا توجہ ورش آخری پیغمبر لا نو چی دی رازی نبی کریم خوالا نو جملہ یاد ساتے دا نور نبیانو جملے سوی لست لہا اور رب نفسی نفسی زمان دا زوان سوال دے اللہ زد دید پارا نیم نبی کریم وی چی مال رالل نزبدانویم چی لست لہا طول وی چی لست لہا خزما پیغمبر بوی انا لہا ہاں انا لہا دا زما کار دے دا ما غختلے دے دا مقام انا لہا زد دے زید پارا نور نبیان سوی رب نفسی او پیغمبر ہوئی فَأَخِرُّ لَهُ سَاجِدًا فَأَخِرُّ لَهُ سَاجِدًا کہ دیشی دا چاپ ذہن کی سے شبہ راشی شبہات در لختموما پیغمبر ہوئی زبا اللہ تا پسجدہ پریوزما فَيُلْهِمُنِي رَبِّي مَحَامِدَهُ اللہ با دا سے تعریفی کلمات دا سے دا مدح کلمات زمازر تراؤ غرزی چی زب پا آغا کلماتو دا رب سنا کوما دا رب حمد ببیانوما لم تحضرنی الان نبی کریم وی چی اس ماتا ندی یاد پا آغا ٹیم بے اللہ ماتا ازدکی پیغمبر با دمرا اگدہ سجدہو کی جاڑی با چی ربی امتی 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 نو اللہ بسوئی رحمت الہی بجوش گئی سبوئی یا محمد ارفع رأسکا سل توتا قل تسما وشفا تو شفا پیغمبرہ سر پورتکا ویا زب اورم تخبر کوا زب قبلو ما تشفاعت کوا زب منظورو ما سوئی اللہ اے حبیبہ بس کا ستا زاری منظور دا ستا التجا منظور شوا ستا حوخ کی منظور شوی ستا سجدہ میں منظور کڑا ستا زاری میں منظور کا حبیبہ سر را پور تکا تب اللہ سکدا زبور لجنت ورکوما خود لفظ تغورو کہ علا ڈنڈیرے والو دائی ندی ویلی جو سر را پورتا کا اختیار دیتا سرا سج زڑگواریوں کا کافر بوزا نانا ہر سو کا نانا دائی ندی ویلی سوئی ارفارا سکا حبیبہ سر را پورتا کا سل توتا تغوارا زبے در کوما غوختل تا سر خخکاری گی در کول ما سر خون کوي تانا بہتر غوختلو والا نشت دے مانا بہتر در کولو والا نشت دے ستا شان غوخت دی زما شان در کول دی اللہ اکبر دمر ہمدردی چھ پا آغا میدان ہم نے پریخی دا دے تم روگو دا تمہید دا ٹول صد پاراو دا دے دا پاراو چھ اس بل تصویر بل روخ اس تاسو پزڑا کے سنگا چل لے دا پیغمبر ہمدردے دا حال لے او دا امت دا ہمدردے دا امت دا ہمدردے دمرا مصیبت راغل لے پا من کی چہ ہر سک کمزوری سر دمرا آخری حد تا رسید دی پرون یو ملگری خبر کولا یو دکان تلاړم یو سٹور تا پاگا سٹور کے دوبارے لوئی بورڈ لگے دلے چی دا فرانس چی کم اشیاء دی دا غی بائیکاٹ پوشوئی نو غی کس سیزونا کپڑے مپڑیم دا سے پرتے ہوئے دی ما ورطوی چی بھئی تاسو خواسی بائیکاٹ کر لے دا را کزا پہ بزان لموٹر سیکل ٹیر میر صفا کوما وی غو خاندلا وی غوی چی دا خود سر منگ دے دا پارا لگول لے چی دا مسلمانان پویشی چی یر دا بائیکاٹ خالی بورڈ دا ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور دا سر دے دا پارا دے نور منگ خرسوی دبا کے
ما وی پدې به ما دوکه کې، پدې به زما یو ساده مسلمان دوکه کې، ته الله هم دوکه کوي. او بدبخته چې دا ستا نظریه ده، په کومه خوله به ځې، په کوم مخ به ځې. دا دومره واقعات چې په دې دنیا کې رونما کیږي، دا ولې دا تجربات شروع دي د مسلمانانو غیرت معلومه څه او چې دوی کې څومره غیرت دی. خو مسلمانانو واورئ، اول تقاضا دا ده چې تاسې پاخه شئ، تاسې د پیغمبر سره وفا وکئ، تاسې د پیغمبر په دین غیرت وکئ. انشاءاللہ چې تاسې کلک شوئ نو دومره جرت به الله بیا دې مسلمان کې پیدا کی چې بیا به د ده په موجودګۍ کې یو کافر دا جرت نه کوي. قسم دی چې ابو رافع یو لوی خنزیرو پیغمبر پسې به بدې ردې ویلې، یهودی گستاخو، مجلس به کو او د پیغمبر په شان کې ګستاخی د پاره به شاعران را غوښتله. نبی علیہ السلام وی د دې سړي شر نه ډېر تنگ شوی، مک سوچته چې ما ته په زړه آرام راکړي، د دنه اخلاص کی. الله اکبر. غیرت ته ګوره. یو صحابي روان شوی دی، د یخنۍ شپه ده، ملکند والو الډن ډېرې والے واورئ، د یخنۍ شپه ده، دومره یخنی ده چې اډو کې چوي. دا یو کس روان شه دی، د پیغمبر زړه باندې مرهم لګئی. ولاړم دغه قلاوه، تفصیل می ټول پریخو، وخت نشته. وزه قلا ماخام ټیم دی، دروازه داسې کولاو کړه کس چوکیدار چې کومو، بھائی څوک دننه راځي زر شي دروازه بنديږي د قلا. وزل ته بار ما صادر په ځان واچو لکه یو سړی چې تقاضې د پاره بولو تناسي. بیا چوکیدار ما ته आवाज وکړ چاله زر شه، ما ودرېږه درځم. خیالوم شته ودرېږه درځم. هغه غونی چې دام زمنګ د دې قلا کس دی، یو بس وردن نشم لاړم. هغه ورکلک کو پټېګم را پټېګم، مجلس هغه لګول دی دغه خبیث، شراب وچلیدل، غانې وشوې، مشاعره وشوه. چې څنګه شپه شوه زه د کمرې ته ورسېدم، نظر کې ګورم چې دی په کم کټ وسملی، ګورم د ځان لا زه پټ شیم په هغه کمره کې، د یو کټ کې سملاس، بلکې اوس تیاره د پته نه لګي چې دا دی په کم کټ کې دی، ښځه په کم کټ کې ده، بچې اسې نه چې غلط شم. وی چې زه لږ ونې څه کش کړه پوه شو، نو د یو کټ نه آواز راغی چې ابو رافع ولې. نو زه پوه شم چې ابو رافع خدا نه دی، دا خو آواز د ښځې دی، خو د خامخا دی بل کټ کې دی. بس وی چې څنګه دی بل کټ کې و، بس ما نیغ دی سینې ته ور ټوپ کوې او یې ګوتې مې پورې کړې. وی داسې پې در پې وارونه کوم چې سینه مې دغه دا توره هغه دې سینې ته وردن نه کړه، چې پوه شم چې ښه مې یخ کو. را پاسېدم مستخدم، غوبل شروع شو، دیوال ته وختم او د دیوال نه مې ټوپ کو، چې ټوپ مې کو کته خپه مې دوه ټوکړې شوه. زما رور توجه شوه، خپه مې دوه ټوکړې لاړه، چې خپه دوه ټوکړې لاړه. اوس څنګه زر مې پټکې کولاو کو، څه پټکې مې کولاو کو، خپل خپه مې وتړله کلکه، تلې نشم، شپه ده، خپه مې ماته ده. زه یم واه
वो तो पैगंबर साहबी सुमर लो स्ता शान दे स्ता गैरत ता सलाम स्ता दा वफा ता सलाम टोल द जमिश पवे द कसे बार में तेरा कड़ा जड़ में वे चे दा मा तखपर आका के जान पसे लाड़ शाह खुई जड़ त में वे चे वल्लाह तर आगे पोरे बनजे चे सो पोरे सहर द दे दीवाल न द दे गुस्ताख रसूल द मर्ग ऐलान वान होए चे सो पोरे द दे मुर्दार द मर्ग आवाज वान होरे ऐलान न बजे वे चे सहर रणागाने वनिश्वी ला रणा चगशवा चे अबू राफे द शपेचा मुर्दार खड़े दे वे बस ब्या में खपरा कला और दक्क शांति पदे गोड़ खप पैगंबर तरह रसे जमारोरा दा वली दा यखनी दा तकलीफ दा अडू की मात दे परवाह निश्ते सब परवाह दा चे पैगंबर तब पस रजा केगी तब पस खुशहाल केगी बची में कुर्बान कड़ा कोर में प्रेख हो औलाद में प्रेख है दे पैगंबरा सिर्फ द दे द पारा चे यो जलता तो उगुरु और तुम तो पखंदाशे जेम कायनात वालो तासे द पैगंबर रजा लटोए दा यवाज कमाल न दे रब्बुल आलमीन हम जमा द हबीब रजा लटई स अल्लाह वला सौफ युतीका रब्बुका फतरजा वला सौफ युतीका रब्बुका फतरजा कलीमुल्लाह रवान दे अल्लाह ख्वाला अल्लाह कलीम तल्लावी कौम ना अविया कसान रावला सो रावला नु अल्लाह कलीम दुमरा पता दे बांधे दे चे मंड मंड तूर घर तौरसी कौम ते नशात पातिशो चे कौम ते पातिशो गुरी शात कौम निश्ता दे अविया कसान निश्ता दे अल्लाह कलीम मख के रसीद ले नुन अल्लाह वही ए जमा कलीमा मा अजलकान कौमिका या मूसा मा अजलकान कौमिका या मूसा ओ जमा कलीमा दुमरता दीदी वली उकड़ा चितम केराले कौम दी शात प्रेखे दे जवाब वावरे बट खेले वाला सुई अल्लाह ता कलीमुल्लाह वी चे आजिल तु इलैका रब्बी लितरजा अल्लाह दारा मंडी में जकौली दी लितरजा चितरजा शे मंडी जकौम अल्लाह चितरजा शे कलीमुल्लाह वी अल्लाह चितरजा शे और अल्लाह हबीब तवी चे तालब दर को मां जका चितरजाशे अल्लाह वला सौफ युतीका रब्बुका फतरजा चिट रागे ची उर्दू की बयानों का मतलब दादे ची वो घंटन और शोरो शाह खुश हुई अभी इन्होंने चिट भेजी है कि बयान उर्दू में हो मैंने कहा इनका मतलब ये है कि 1 घंटा अब उर्दू में हो तो बहरहाल दोस्तों जो मैंने कहा आपने सुना अल्लाह अमल की तौफीक दे अल्लाह नबी करीम के साथ सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए सच्ची अकीदत नसीब फरमाए और सच्ची इताअत नसीब फरमाए कामयाबी इसी में है वल्लाह सारे रास्ते बंद हैं सब रास्ते बंद हैं एक ही रास्ता है वो है मेरे मोहम्मद की इत्तिबा वाला रास्ता वरना दुनिया में कौन सा फिरका है जो ये ना कहता हो कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत है यहूदी कहते हैं अल्लाह से हमें मोहब्बत ईसाई कहते हैं हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं मक्के के मुशरिकीन कहते थे कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है मुसलमान कहते हैं हमें अल्लाह से मोहब्बत है लेकिन पूछना चाहिए मालिक के कायनात आपकी बारगाह में किसकी मोहब्बत मंजूर है तो अल्लाह ने साफ कह दिया कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह
युहिब्बुकुम अल्लाह, अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो मेरे पैगंबर कह दीजिए फत्तबिऊनी, मेरी इत्तिबा करो, मेरे पीछे आओ, तुम मेरे ताबेदार बन जाओ, तुम्हें कहने की भी जरूरत नहीं, खुद तुम मेरे महबूब बन जाओगे। जिंदगी बाकी, मुलाकात बाकी। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु हत्ता तर्ज़ा व लकल हम्दु इज़ा रज़ीता व लकल हम्दु बअद रिज़ा। अल्लाह दे ज़ैत च कम खलक हाजिर शिवी दी, अल्लाह जोले द रहमतुन डके के, अल्लाह हाजतुन सर तक, अल्लाह गमुन प खादो बदल के, तकलीफुन पर राहतुन बदल के, अल्लाह चा चा पजड़ के स नेक हाजात ते अल्लाह दे टोल जायज हाजतुन सर तक। मुसाफिर दी, परदेसियान दी, दगे द पारा खुसूसी सवालों के अल्लाह दे तमाम मुसाफिरों परदेसियान मुश्किलात ख़त्म की। अल्लाह चा तो सब परेशानी दी, अल्लाह दे लारे आसानी की, अल्लाह दे पर खुशहालो खपल कोरुनो वतन तरावली, दे मल्क दे अल्लाह दा वबा ख़त्म की, अल्लाह दे पर दे मल्क की अमन और खुशहाली रावली। गोरे दा द परेशानी खबर अदा सो व खुशो च द जुमातुनो द मस्जिद नबवी तो गोरे, मस्जिद हराम तो गोरे, दुम्र गुजार पकी दी लगा जमून द जुमात मुख्तदियात दा द मुसलमानानो द पारा यो लम्हा फिक्रिया दा। तमाम दुनिया खुले वाजी दी और इंतजार सशी तदे ची वैक्सीन ब राजी नो दा वबा बा खत्मी जमा रुणो तमाम बीमारों दवागान स्टोरून और डक प्राती दी ब्याम मरीली जारी दा मोए द चा मर्ग चिरा रवान दे, अगर रवान दे मुसलमान द अगेन ज्याद द रब फैसले ता इंतजार पकार दे कि अल्लाह तो फैसला हो का, अल्लाह तो दे मुसीबतों ना दे नूर ठोलो बीमारों ना मंगा खलास के, अल्लाह अल्लाह जमंग द जान द माल द इज्जत द दीन द वतन हिफाजतों के। वसल्लल्लाहु तआला अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन।